الله الذي جعل النار على خليله بردا وسلاما وأنزل على عيسى بن مريم مائدة وطعاما وأسمع الكليم على الطور سيناء وهيا وكلاما وسخر لسليمان ريحا وإنسا وجنا وطيرا وغماما وكشف عن أيوب بعدما غلب عليه مرضا وسقاما ونجى يونس من الغرق بعدما مكث في بطن حوت أربعين يوما ورد على يعقوب البصر بعد إذ جاء البشير بشيرا وإماما وقرب محمدا حبيبا بالمعراج قاب قوسين إعزازا وإكراما أزلي أبدي أهدي صمدي سرمدي في الذات والصفات ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا ورفيعنا ورفيقنا وشفيقنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وإمامنا وإمام الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أستفتح بفضلك وكرمك بسم الله الرحمن الرحيم وقولوا للناس حسنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم
الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. درود شريف اللهم صل على محمد. زما عزتمند و حاضرین و اوریدونکو مسلمانانو، نن د جمعې په دې مختصر بیان کې په دې خبره باندې گفتگو کول غواړو چې د الله مخلوق سره نیکی کول دا سبب دے د جنت تا دتلو، او دا اللہ مخلوق خپکول او تنگول دا سبب دے د جہنم تا دتلو. مخلوق دا اللہ عام دے، انسان هم د الله مخلوق دی، پیره هم د الله مخلوق دی، دا زناور هم د الله مخلوق دی. او اسلام دا د مینې او د محبت او د الفت دعوت ورکوي چې یو سړی داوی زه مسلمان ما، نو دنه با مسلمانان عموما ټول به د دنه په امن باندې وي. د الله مخلوق سره نیکی کول دا یو ډیر لوی صفت دی. او د الله مخلوق سره بد کول او هغې له تکلیف رسول دا ډیر ناکاره صفت دی. هغه مشهورې دوه واقعې امت کې ښکاره دي چې نبی علیه السلام د یو زنانه په باره کې فرمایلی وو چې یو زنانه وه، هغې او پیشو ساتلې وه، او هغې پنجره کې یو همداسې بند کړې وه، نه وله خپله خوراک ورکولو نه پریښې وه چې هغه ځان لسه خوراک بندوبست وکړي. هغه پیشو لوږې تندې تېرې کړې، د هغې نه مړه شوه. نو د الله د غصې سمندر جوش کې راغی او آغا زنانه جهنم تا دن نکڑا. او مشهور حدیث ده چې نبی علیہ السلام زمانه کې نور چې ده آغا تن درونی ولو، او د الله پیغمبر جماعت ترالو دو رکات منزی وکو. یره ډیر مبارک دین ده. د الله د پیغمبر په زمانه کې نور یو ځل تور شوی دی، تندر نیولی دی. خو احادیث په دې باب کې ګڼ راغلی دي چې دا مونز د الله پیغمبر کولو څنګه کړی دی. نو بعض اهل علم وایي چې په هر رکات کې یو رکو وه، بعض اهل علم وایي هر رکات کې دوه رکو ګانې وي، بعض اهل علم وی دریوی پار رکات کی، بعض اهل علم وی سلوروی،
حتی که بعض اهل علم ویلی دی چی پا یو رکات کی پینزه رکو گانه وی او منز یو ده خدا منز دا اللہ پیغمبر دیرو گوت کو چی رستو صفونو که پا صحابو باندی بیهوشی را لاغی پا زانو باڑو لی بیا بعض خلق را پره وطل او دادا سی منزو چی دا اللہ پیغمبرو فرمائل وی دا مسجد نبوی دی دیوال تا اللہ جنت مراوستو جہنم مراوستو ای جہنم کی من اشنا سیزون اولی دل نور حدیث مقصد میں نرے صرف دیو ٹکی لرازم دا زنانے پکی اولی دل چاکم زنان پیشو تڑلے و وجنلے و دلوگی دل آسا وی اغا زنانم اولی دل چه جهنم هور پاغی بلده و سوزیگی او اغا پیشو پی اللہ مسلط کرده و پده مخو پده سینو بانی ولا پنجی را کاغی و دا چغی وحی دا زنانا دا اللہ مخلوق سر بد کرده و اللہ ولا دا سزا ورک نو چه زناور سر بدو کی اللہ جهنم تلیگی نو چه انسان سر بدو کی اس تخپل فیصلہ کوا او بیا پہ انسان کے مسلمان سر بدو کی داغبا بیا سحالوی دا واقعی سے بار بار ویم کرم ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایتو اللہ لی کمیں بیشے معاف کی عائشی رضی اللہ عنہ تا دا اللہ پیغمبر یوزلو فرمائل اے بی بی سغواری چی دل در کما ابی بی دی رو خیار آوا وی جی لگا مشوری لٹیم را کا وی خدا ٹیم شو عائشہ رضی اللہ عنہ را لاخپل والد محترم صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لا اے بابا جانا دا اللہ پیغمبر را تا فرمائی لی دی چی سغواری دل درکو ما سغوار ما تا مشور را کا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نور توی بچے زما مشور خدا دا چی دا اللہ پیغمبر نا دا تا پوسو کا چی دا اللہ پیغمبر آکل چی تاسو اللہ جل جلالو تا میراج تتلی وئے تا سر اللہ سبازی پٹی خبریم کڑی دی سبازی اہم خبری در تکڑی دی داغی نراتا یو بیان کا بی بی رالا نبی علیہ السلام ورطا روایا بی بی نو عائشہ رضی اللہ عنہ ورطا وی قربان چی تاسو میراج لطلی وی او اللہ جل جلالہ تاس سراس خبری کڑی دی داغی نراتا یو بیان کا نبی علیہ السلام پشندو بانی خندار آلا دا اللہ پیغمبر پوشو چی دا خبر دا دی ندا دا خبر زما دا یار غار و دا یار مزار دا خل دا عائشی رضی اللہ عنہ دا خبر دا بابا دا ابو بکر رضی اللہ عنہ خبر دا زکاة دا سی تپو سنا امت کی ابو بکر رضی اللہ عنہ کئی نو دا اللہ پیغمبر ورلہ جواب کی عجیب خبر اوکڑلا وی عائشی زچکل اللہ جل جلالہ تا ادری دما اللہ جل جلالہ ما سرا راز باس کولو یو خبر پکی دا مکڑلا چستا اغا امتی لبا ز جنت ورکو ما چکم امتی استاد چا مسلمان درد دلی زڑتا آرام ورکو خوش آلیکو سبحان اللہ چا سر ادا سنی کیو کہ آغا تا دا زڑنا دعاو کی کرا عائشہ رضی اللہ عنہ دیر خوش آلشوا
راغلا صدیق اکبر والد محترم تی قصه وکړه دیخوا د عائشی په خوله باندې خندا ده هلته د صدیق اکبر خوله باندې جړا شوه عائشه رضی اللہ عنہ ورته بابا خبره خود خوشحاله دا نو تاسو ولې جړه شروع کړه اور ته بچی دا یو طرف د خوشحاله مد کچا د مسلمان هغه درد دلی زړلا آرام او خوشحالی ورکړه الله باور له جنت ورکی دا خو ډیره مزیدار خبره ده خدا بل طرف خطرناک دی کچا د مسلمان خوشاله زړه دردولونو اغلب الله بیا جهنم ورکی د الله بندگانو سره به نیکی کې نیکی باکې نبی علیہ السلام فرمائی الراحمون یرحمهم الرحمن مخلوق بانے ترس کو ان کی مخلوق سرا منا ہونے کے کو ان کو سرا اللہ نیکے کہے اللہ بنی کی کہے نبی فرمائی او دماد امت ازمکی والا بانے تاسو رحم کے اسمان والا بپ تاسو باندے رحم کی ستا بچے دے پاغ میرو بانشا کور والا دا مور پلار دے یار دوست دے مشر کشر دے اغسر مینہ کوا برن بتا سر اللہ مینہ شروع کی یو زنان دا روان دا ونی لاندی بچے کی نولو وڑو کے دا زنان دا سلالا دی کی شرم خرالو از مرے رالو دا دی دا بچے نوڑے کو خلکی ونی ولو دا زنان دیرہ حریان شوا بس بچے ونی چی اس بطی ونی روانی او زناور بے والا اوش لے او مڑ بے کی دیکھے اچانک یو غیبی آواز را گئے او سڑے رالو او یو ناروا کری کو چگے والا چی پاگی سرا دا دی شرمخ دخلینا دا دی ازمری دخلینا دا ماشوم پریوتو او مور لوا پس را دا زنانا دیر خوشحال شوا آغا سڑینا تا پوس کے تسو کے ویزد اللہ فرشتے ما ما کی سکا مال لے چی اللہ تا زمان مدد لرہو لے گلے وی کمال دارے چی داغا ستا یو رضی یو نوڑے خلی تا دن نکولا اندقا یو نوڑے ودر سرا باہر یو غریب آوازو کو چی دو لگے تکلیف دے راتا نہرے ما تاغا نوڑے دو شندو نال رکڑا نور سدر سرنو ویزا نور خمی وسنشتا دا یو نوڑے دی غریب لورکا تا دا اللہ بند سرا نیکی اکڑلا دا خپلی خلی نوڑے دی یو مسلمان لورکڑا اللہ دا زمری دا خلی نوڑے واپس تا لدرکڑا بدل رکنا ارحمو من فی الارضی یرحمکم من فی السمائی زمکی والا بانی تتر سکنو اللہ با پتا باندے رحمو کی اللہ با پتا باندے رحمو نبی فرمائی ومن نفسان مؤمن قربتا من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربتا من قرب یوم القیامہ چاچی او مسلمان غمزدہ سرا مددو کو داغ سرا داغ پا غم و تکلیف کی حصہ واغستا باغی غم سپکو اللہ بید قیامت غمونو کی پدبان غم سپکی ومن یسر علی موسرن او چاچی او تنگ دست سرا نرمیو کڑلانو اللہ با قیامت کی دسرا نرمیو کی تا چا سر لینڈین رالو نو نرمی کوا ولی سختی مکوا
کتنن دی بنده دا اللہ سرا سختی ہو کی نوان قریب دے چی اللہ بتا سرا قیامت کی سختی ہو کی ذکر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت دے عبداللہ رضی اللہ عنہ مشہور صحابی دے وی سوار لسم سپوگ میوا داغ دور دے چی مکہ زادہ شویدہ نیمش پرا وی دا اللہ پیغمبر دا سلاس نونی علماء وی ما توی چی عبداللہ راشا وی زر عالماء وی ما توی چی دا مخا مخصوشی دے مائی چی دا دا اللہ کور دے خانہ کعبہ دا بیت اللہ دے وی دا پا اللہ سمر گران دے مائی اے دا اللہ پیغمبر دیر گران دے وی بیام وی دا اللہ پیغمبر دیر گران دے زما تصور اغا خبران نشیو چطولے چی دا خانہ کعبہ پا اللہ سمر گران دا بینتہا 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 وی دا اللہ پیغمبر را تو فرمائل اے عبداللہ دا دی خانہ کعبینا دا مسلمان زڑ پا اللہ گران دے اللہ اللہ دا مسلمان زڑ پا اللہ وی دیر گران دے دیو جنا دا اللہ مخلوق سرمین کوا اما شورا واقعی ہے یو سڑے و دیر مال دارا خود خوار زوی نشتا دو لونے وی دوا دا سڑے مرشو وفات شو امام زہبی رحمہ اللہ الکبائر کی دا واقعہ نقل کرے را دا سڑے وفات شو تربوران را پاسی دلو دری سڑی دا مالو دا دولتو دا جیدادو دا کاروباری ٹول قبضکو دے اتا خبرو رسے را چر دی سڑی دا کنڈا بی بیو دا دعایتی مانانی جنکے دا کور نو شڑلے چیزے اسا تو رش پدا دا جمیو باران وریگی دا کنڈا زنانا دا دی دو تور سر سرارا روان دا لارکے تربوران رشتہ دار نپری دی یریگی چو منوجنی نواغا لیکن اندش پیش پی حجرتو کو شپنی میں ترسی دلی دا یو دا سی غیر آباد کندر دے یا جماعت دے لوگم دا یخنیم دا دے زنانا دے کنڈی دا خپلی پیغلی لونی دے زیکی کینو لے او بیا را روان شوا لاندی بادی دی چیزا چان بس خیر و غار ماد دی خپلو لونو دا پارا دا لو امتحان دے حدیث پاک دے عائشہ رضی اللہ عنہ وی کور کے ناس تو ما دی کیو زنان را لاواغی سراد دو لونو وی سوال کولو دلونو دا پارا فلم تجد اندی غیرت امرت واحدا ما سر کور کیاو کجورا وا وی ماغا کجورا دے مور لورکڑا وی آگیا کجورا پا میز دو ٹوٹیکڑا نیمی یولور لورکا نیمی بلی لورکڑا خپلی وانو خوڑلا ثم قامت فخرجت فدخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا زنانا لارا دیکھ دا اللہ پیغمبر را لما ورت دا قصو کڑاڑی را غمزہ دا کسرا وی مات دا اللہ پیغمبر فرمائل چی چابانی غریبی مراشی زوی نشتا دا خوار لونہ دے او بیا دے دا دی باوجود دا دے خزمتو کی وی دا دی لنو خزمت بدلا دا جہنم دا ہور نا پردو دیوال گرزی گی مو خو پلور خپا کی گو کن بہر حال ندغا زنانا کنڈا لنے پالتا کینو لے را روان دا باران وری گی
جامیلون دی خوشتی دی یخنے پا مخا کرده دا زید دی خپلو لونو دا پارا با دا چاشیخ کورینا سوالو کی زماغون تی مولانا سیب اجی سیب امیر سیب روجدار سیب زکاة ورکون که سیب مون خود جنت تیک دارانیو کن زیم زد جنت تر چاپ لار با ملاری نبن کی اجی سیبوی زب جنت تزم سخی سیبوی زب زمان داوی خو مون دیر لوی لوی کو کن علم تر الالذین یزکون انفسهم اللہوی داغ خلکو تا نگوری چی لوی لوی داوی کئی چا کرو یهودیانو لن یدخل الجنت الا من کان هودن و نصوارا وی جنت زمون تیکا دا نحنو ابناء اللہ و احباؤه مون دا اللہ زامن یوی دا اللہ مون سرمین دا نا داوی بغٹی اللہ وی فلا تزکو انفسکم دا زان مده موایا ما تا پتا دا چی تو سمرو بوکی خکارخو منزو ندی تلاوتو ندی تحجدو ندی روجی دی زڑک دی سری معاملات دی سنگری فلا تزکو اللہ وی دا زان مده موایا هو آلم بی من اتقا اللہ وی ما تا خپتا دا چی تقوادارو دا جنت تا دتلو لائک سوک ری رازنان رالا دیخوا تا دیو کافر کور دی دیخوا یو مسلمان کور دی دا زنانا زڑی پری مسلمان بانی و بوس کلینو داغ وری اوڑا بولو ا مسلمان پا تحجد املاو لار دی دا بزما تعبیر وی کنا سبای دو روجی ارادم ورتشتام ماسخوتن منزم جمع سر کرده آغا مسلمان رالو باران وریگی سوکی دا زنانا غم زده واس که ویو مسلمان خور سواری دلتا می لونه دی سوالگری نیما اوچت خاندانو آلائی ما علوی خاندانی ما اید نبی خاندانی ما دالی سیب خاندانی ما اچت نصب والا شرف والا حسب والا زنانی ما سوال گرنی ما نمی سوال عدد دے خو امتحان پا مخکڑی ما خاون می مالدار و وفات شو رشتدار و طول جیداد قبضہ کڑی رے دو کورنے را شڑ لیو دا زان غم نشتا دا دو لنو غم دے را سرا دلتا می دو لنو کی نولی دی یوش پر آل را کا سہر بخیر دے زمان یوش پر آل دلتا را کا ا مسلمان خواول ورنو کلاولو دی زنان دیری مینتی اکڑی مینتو نبات اغا ور کلاو کوئی ما تسپت دا چی تو سوال گرنی تو اچت خاندان والای او کتواکی دا سی زنانے نو لار شمال گوارا والا گوارا والا که کڑپ مسلمان کاکا ور بن کو زنانا دی رمایو سدا سوچ کئی کواپس دی لونو لازما و دا سی بینوازما نو آغی خوب زرونا دا غم دلا سوچ وی برداش باو نکی مجبور شوا مسلمان نخو دا خیط منو دی مسلمان نبس دا خیط منو چی دا او کالو اتو کالو ما شو مراولی وی وجنی و بیاس وزی دن با دا خیط منو کی دا دی مسلمان نبس خیط منو کی چی پلار و مور دوار مازور و گنگیان دی او دا غیو بچه دی او دا غیو بچه او چت کی او گردی تیو باسی او دا گردو پزی ور تا کوسری کی دی دن با تا دا خیط منو کی دا مسلمانی دا نند خلکو دا سی معاشره که روانیو یو تحریک دا مسلمان دا بیزته خصوصا دا پختون روانده پلار بسو که آیا دا پلار با زی مزدوری که بچولا با یو نوڑه رزق پیدا که کنا ده با سهار دا خپل بچی سکول تا بوزی و بیا با بارا بچی بیا ور تا دا سکول مخ که ولاری چی دا بچی حیا و عزت می سم دا با که که دا که خورزه بکم زینه گتی بیا پا دا سیو معاشره که روانی اللہ رزمون پا حال رحمو بای دعاگانیو که او جاره اللہ تا
نفلونا او کئی روجی ونی وی چه اللہ زمون پا حال رامو کی سبا کو بچو لبا رزق گٹی او کرا بچو سو کی داری با دو سکول پلا رکی کی یا با بچے جاہل وی کی گی بس چارا ما خیروڑی نو دا سی معاشرہ کی روانی اللہ دی زمون پا حال رامو کی بھئی را پاس اللہ تا تحجدو کی او جاڑی دا زمون کم طرف تا معاشرہ روانر مولیان ستڑی شو فلسفیان ستڑی شو ڈاکٹران نفسیات و علا ستڑی شو دا سکا مالو چی پخوابا یو خبر پا زر روپے وا اغینا و فیدہ ملاوی دا پا یو عمل با جنت ملاوی دو نن اغا طول عمل کو زما دا فکر تا تو نرسیدو دا نفسیات و علا فکر امت تو نرسیدو وجہ سر یار دا سا حال دے امت کرے مون دا سی دور کی روان اللہ ریز مون پا حال رحمو کی یرا چا پا دی سم رو جاڑی بیا مکمل بیا مکمل یو دور دا سو چی دا اللہ پیغمبر فرمائل چی دا سی حال با پا امت راشی اغد سنعا حضر موت نبا یو زنانا تنی تنها پا سورلے بانی سورا پا زیوراتو مالا مال را روانی صرف دا اللہ نبیریگی او دا زنگل زناورو نبیریگی سوک بلاس نشیا چولے ورد عمر رضی اللہ عنہ زمانہ وا او یو زنانا دا شپیر را روانا دا عمر رضی اللہ عنہ دا سورلے محارو نیولو سوکی آغا زنانا وارتوی تو سوکی آغا سنعا حضر موت نا زرگون کلومیٹر مزل میکڑے رے زما دا سورلے محار چاندے نیولے تسو کی چی تاو نیولو عمر رضی اللہ عنہ اللہ تا پسیش دا پریواتو چی آغا دا نبی خبر رشتی نیشوا آغا زنانا دا کالو نا مالا مال را روانا دا چالا رکی پورتا ندی کتلی او سا حال لے او سا حال بہر حال آغا زنانا مجبور شوا مسلمان نا خبر پورا نشوا نو آغا کافر دو حور عبادت کا ان کی واری اوڑا بولو آغا دو خوب را پاس دو سو کی یو زنان ما غم زدہ کند زنان ما زر ور کلاو کولا کینا باران دے زر زر والا جامی را واغشتی دا بدل کدالون دی جامی لرکام اغا زنانا ورطا ویز بسنگ جامی بدلو مال تمی لون دی وی تدل تکینا خپل آغا کاکا کافر را روان شو خپل بی بی زان سرکڑا او دا آغا کندیا یتیمانانی لونی زان سرکورت راوستی کورت راوستی جامی ولور کی خوراک ولور کو شپے وربانی تیرکڑا آغا مسلمان تحجد و نبادو دشو خوب گوری قیامت قائم دے خلق سوک دا سی منڈی وحی سوک دا سی منڈی وحی نفسی نفسی ورزدہ دا اللہ دا پیغمبر جان ڈو لگے دلا امتیان ڈلے ڈلے نبی تارا روان دے دا مسلمان کا کام رالو نبی علیہ السلام سرہ ادرے دو دیکی گوری دا اللہ دا پیغمبر خی طرف تایا و ناشنا محل دے یو خخت دا سرو دا بل دا سپینو دا مشک و انبر پیل چڑاو دی یو آقی تو جواہر پیل گیدلی قیمتی کانی پیل گیدلی دی دا مسلمان کاکا تا پوس کے دا اللہ پیغمبر دا محل دا چابوی نبی والا خوب کی جواب کی وی دا محل با زما دا امت دا موحد مسلمان وی دے ورطو یا غم واحد مسلمان خمزے ما قربانے میں کڑی دے خوبونا میں پریخی دے تاجدونا میں کڑی دا میں کڑی دا میں کڑی نبی علیہ السلام ورطوی ما تا سپت ادا چتم واحد لار شمال گوارا والا سڑے پریشان شدہ سوئی سترگی اگڑی دے منسہرو شو سڑے پدی کلی کل کدلی ونی گرزی بیگا دل تکی او کند زنانو داغی دویتی مانانی جینا کئی چا سر دی چا سر دی یو یو ور ڈبی
اخیر پتہ لگی را چی دی مخامخ مجوسی دو حور عبادت کا ان کی کور کی دی لارو داغ وریوڑا بولو آغا رواتو وی تا کر یو کندو دو یتیمانان بیگار آغلی وی آو وی آغا مال راکا وی وجہ سرا وی بس خبری مکوا خو آغا مال راکا وی وجہ سرا وی وجہ پری دا دا زر دینارا درہم والا دا قیمتی مال والا خواغا کند زنانا دو یتیمانانی جینکے مال راکا دیر چگی والے نواغا کسڑے ورطوی پارام کے نادا تچی سمرا چگی وحی دا دمرا زورو نکے زپدی پوی ما دا کم خوب چی تا بیگالی دلے دے دا خوب مام بیگالی دلے دے آغا محل مون کلمہ ویلے دو دا اللہ پیغمبر مون سر داغی وعدہ کڑے دا سبحان اللہ آغا وعدہ مون سر شوی دا پارام کی نا اللہ وی وقولو لنناس حسنا اللہ وی زما بندگانو سر نیکے اوکے کنا نیکی اوکا دا عبادت قضا شتا کنا اے منزدن قضا شو بیا بے اوکی روجہ قضا شو بیا بے دا خزمت قضا نشتا گورا خزمتو کئی خوا احادیث دے کنا جہاد تا صحابت لیو ستڑی شو دشو یو صحابی لہ خوب نورزی خوب نورزی اگر آپاسے دو منزی ورنکو ذکر تکین ناستو اگر مجاہدینو سورلے روانکڑی سرولو لے بوتلے دیکھیں نبی را پاسے دو سورلے سشوے اخو پلان کی بوتلی دینو نبیو فرمائل دا ٹول اجراغ زان سر یاوڑو اجراغ یاوڑو خزمتی ہوکو کنا اے مسلمانانو دا خزمت قضا نشتا ستا پا وجہ دا کم مسلمان خکی گی اوکا ورسر خوا اللہ بدل آجر در کی اے گورا کل کل یو کافر دا لاسا دا واقعی مولی دا کنا چا سرخوشی اللہ ایمان نصیب کی ابو سفیان لوے کافرو سوخ کی دا نبی خلافی جنگو نا لڑاو کری ری پی غورن دا اللہ پیغمبر لپا جنگو نا کی ور کری ری دا احد میدان کی پیغمبر تا مخامخ وی اول پی غورو نا ورکی وی زمون حبل دی زندہ باد وی مون دا سے وک آخر کی ورطا وی وی زمون گا لخکر ستاسو دا مڑو پوزی غوگو نا پریکڑی خوز پی خاپم نیما سمرا سخ پی غور دے لیکن اگل اللہ ایمان نصیب کو ولی ایمان نصیب کو اگا زرو چی دا کانی نا سخ دے ایمان راوڑی ایمان وجہ دا دا چی دا اللہ پیغمبر لور سر نیکی کڑے دا سنی کی کڑے دا مکی دور دے او فاطمت الزہرہ پچونے روان دا ابو جہل لعین او کتا چی دا خود دوارو دا جہان دا سردار لور دا نو سپیڑے والا ورکا دردیا چندے والے او کس پاس دردیا کنا آغا لور پا جڑا نبی ترالا کشرا بچے نیاز بینا جاڑی سترگو نوخ کی بچے والے جاڑی ابو جہلو عالم دا اللہ دا حبیب وسا نشتا وستخپلا سوچ کوا چستا بچی سرسوک زیادے ہو کی او وست نرسی گی تابانی ستیری گی وید اللہ دا حبیب پا زڑبا سمرا غم تیر شوی ایمان دے گا دا اللہ حبیب وردوی بچے لارش ابو سفیان لا ابو سفیان دا مکی سردار دے اگر تا دا گیلو که کنا نوچی ابو سفیان لا وردا وی کاکا ابو جہل والے مارکو پی جندل چی دامی بچے دا دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لور دا نو اگر آلو دا نیاز بینا بچے دا نبی گوتی ننیولی راشا ابو جہل خانہ کعبہ کے اولار دے بریت تاوی چید لالور میں والا دا سیوالا بیزتی میں اکڑلا پا دی دوران کے ابو سفیان رو رسیرے بچے ورشا او چی سنگ سا پیڑے در کڑے والا ورکا نو فاطمہ بی بیلارا بدل واغشتو خلق ناس تو ابو سفیان تاریخی خبر اکڑا او خلقو زمون دشمنی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر دا بچو سر خمنا را کنا
بچه خوشحال شو ماشوم چی بدل والی خوشحالی گی کنه پخپل بدل واغشت فاطمه بی بی خاتونی جنت خوشحال شو ای ابو سفیان ده یو معصومی جینه زرو گتلو چه رالا آغا بچه چی پشوند و جڑا و اس خندادا نبی خوشحال شو نو ده جینه زرو گتلو نو ده نبی زرم ابو سفیان و گتلو نبی علیہ السلام لا سوچت کو یا اللہ دا ابو سفیان دا نیکی دے حیرے دو ندا اللہ ورطا ایمان نصیب کو ایمان نلوے نعمت بلشتا ایمان ورطا اللہ نصیب کو دا یو کافر نیکی کڑے را نو بارحال اے مسلمانان ورنو کوشش کوا چستا دلا سا سو کزار نشی دا چستا دلا سا چا تا خرسیگی اور سو ورطا داخا دا خبر قبر کی پکاری گی آخرت دنیا کی بدن پکاری گی اللہ دا چا بدل نپری دی دا بندگان پا اللہ دیر گران دی دیر گران دی دیر گران دی گورا زکتا سو قرآن وی دا کافر دی اللہ تا کنزل کی بدر دی اللہ بیا مخیر کوی فلا یتوبونا او بندہ دشمنا کتوبو باسی زوسم قبل دو تا تیار ما سمرا میناناک نو چی تا دا اللہ بند سر نیکی اوکی نو اللہ بطال دا غی نیکی بدلہ ہم دنیا کی درکی ہم آخرت کی درکی اللہ ری زمون دا لاس مسلمان ناز آرے او اللہ ری زمون دا لاس امت مسلمت خیر و خوشحال نصیب کی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین